السلام علیکم زما گرانو کتن کو زیم علی شاہ علی دی وکه موږ موجود یو د ډرامې په سر باندې چې د ډرامې نوم دی د وینو جام دا ډیره ښه ډرامه ده د دې ډایرکټر چې کم دی حسن اجی دی او رائټر یې ماغه دی دا ډیره ښه ډرامه ده زه یقینا لرم چې دا ډرامه به تاسو ډیره زیاته خوښه شي السلام علیکم ګران مینوالو زیم شیناز کشوری او زه د یو ډرامې سیټ باندې موجود یم چې د ډرامې نوم دی د وینو جام او په دې کې ډېر ښه ښه اکټران راغونډ شوي دي زه ډېره زیاته خوشحاله یم چې دلته کې موجود یم او د ډرامې پروډوسر دی امین جان او جی زمونږ کیمرامین چې دی مونږ ډېر ښکل ښکلې چې راولي دا غي نوم دی ایم کے خان السلام علیکم زیر ستاسو غلام سردار مریخه او داله سلیم جان سوپر سٹار نن سبا وای کنه د دې ډرامې څه نام ده سردار صاحب د دې زمونږ د ډرامې نوم دی د وینو جام د وینو جام خدا کا جام نه دی ګوره صحیح جام دی موږ په سیټ حاضر یو د وینو جام په سیټ او د دې ډرامې پروډوسر څوک دی سردار صاحب د زمونږ د ډرامې پروډوسر چې کم دی هغه امین جان صاحب دی د پرنس سیډي هاوس طرف نه ان شاء الله دا ریلیز کیږي او ګرانو مینوالو دا ډېره ښه ډرامه ده یو ډېره سبقاموز ډرامه ده او تاسو ضرور وګورئ ضرور خو به ګورئ چې موږ چا لپاره لګیو او د دې ډرامې ډایرکټر اور رائٹر اسو کے ہمو ہے کنا سردار صاحب زمون دے ڈرامے ڈائریکٹر چھ کم دے اغا اجی حسن صاحب دے او ماشاءاللہ ڈی رضیا تخواری کڑی دا دا سکرپ ہم اغا پخپل لکھلے دے دے مصنف ہم اغی دے او ڈائریکشن ہم اجی حسن سے پخپل کئی السلام علیکم زم یار حسین سواتے دی وقت کی دا وینو جام پسٹ بانے مونگا زیرو دا یو ڈیرا خصہ ڈرامہ دا گرانو مینوالو السلام علیکم زم شردا عرف ماما جی دی وقتی مونږ د ډرامې شټو د وینو جام دلته دغه په شټ حاضر یو او دی د دې ډرامې پروډوسر چې دی هغه حسن اجی صاحب دی او د دې ډایرکټر هم چې دی نو هغه اجی حسن دی د دې کیمرامین چې دی کوم چې مخامخ ماته ولاړ دی نو هغه ایم کے د مونږ مخامخ روړ دی ولاړ دی السلام علیکم ګرانو مینوالو زایوب جان دا وخت د ټیلی فلم د وینو جام په سیټ باندې ولاړم لیکن ان ټول ملکرو خبر یو کې زه د هغه باره کې بدا خبر یو کوم چې دا ډرامه په ډېر ښه ډرامې دا بستا زو کوښښ او السلام علیکم په دې ټیم باندې موږ د ډرامې په شوټ ولاړو د وینو جام او دا ډېر خپل خسته ډرامه دا ان شاء الله چې دا تاسو ګورئ تاسو ډېر رضایت خوښ السلام علیکم موږ د وینو جام ډرامه چالو کړې دا ډېره مزیدار ډرامه دا ان شاء الله تعالی ستاسو د ټولو به ډیر خوښ شي السلام علیکم مینوالو زه مینا مرمان دا وخت موږ د ډرامې په سیټ باندې ولاړ یو چې د ډرامې نوم دی د وینو جام او د دې پروډوسر چې کوم دی امین جان صاحب دی او د دې ډایرکشن رائټر چې کوم دی حسن صاحب دی او ان شاء الله دا ډېر مزیدار